اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملزم کار سمرو خیارشی چتنا چتا سنا سا غلطی داسیو کی چی پولیس اغتا دا غیر نورسی مونگتا پا دی چار صدقی و سسٹم شوروشی و چنگچیانی با پٹی دی مختلف وکوی اوشوی دا دی واقعاتو ڈی پیو سے با چار صدق جناب عرفان اللہ خان سختی سر نوٹس واغست زما پا نگرانی کی پا ایس ایچو جو ہرشید خان پا انسپکٹر سی ایو مدد خان ایڈیشنل ایس ایچو جہانگیر خان دا بازار انچارج فضل اللہ خان عمد مشتمل یو تفتیشی ٹیم جوڑ کو پدی کہ مونگا پا مختلف و زاویو باندھ تفتیش شروع کو پدی کہ دا یو کست خانزیب ول علم زیب سکنا عمرزئی محمود آباد حال ماجو کے فقیر آباد دتا مونگا رسیوش وا دا کس مونگا انٹاروگیٹ کو د ات چنگچیاں اومن لے کمے چی د چار صدی او د پڑانگو د حدود نہ پٹی شیو ات چنگچیاں دو من لے د د خلاف مقدمے رجسٹرڈ شیوی دی ات واڑا چنگچیاں د دن ریکور دی د د حراست پولیس حاصل شوی دی د چار صدی نه علاوه د د نورو ضلعو د وقوم اعتراف کړی دی او دې کې کار شروع دی. انشاءالله مزید انکشافات هم دنه کېدو والا دی. جی سی بی انشاءالله نو هغه به بر وقت او سر شیئر کوو.